بیادر دیگه کامرا مجهز کرد دایی دوستا دیگه کامرا مجهز بگم بایی که بگیم نه فایل سرمون باشه گو مفتن دوستان هست فرهنگ یا آمدن برای مدت داخل رو چکن تصویر بگیر باشه اینی بچه هم بگیم من بریم زینالدین والا ورجانه بس تقریبا و نیم بجې شاوخوا به د شارینه د خانم سوارلې را کېنولې و روانو مو شیرپور خواته بس دلته چې راورسېدو بس یو درز غاږ مو واورېدو او نور ګاډي کې پراته وو بس تیږې او دا تیږې او پرچې په موږ را روان یو قرار یې ځانونه مغلي کړه خو 20 منټه بېهوش وو 20 منټه نه وروسته نه پوهېږم چې 10 منټه وروسته بیا حکومت راغلو څو عسکر راغله شاوخوا ته غاږ یې وکړو چې څوک روغې ګاډي نه راښکته شي موږ ګاډي نه راښکته شو او یوړو شفاخانې ته ما یوره دادم یه هفته دیگه درگیری دیگه‌اش در سری ما انداخت کرد اینجا اتاق محافظین است دیگه میهمان ها زیاد بودن فضل خود از محافظین کدام گپی نشده از میهمان ها 4 نفر شهید است 10 نفر زخمی است بالا یا دیگه از بالا پس که و اجل که رسیدم پس یا آمدن در پایین آمدن ما درگیر بودم امروی ما میماندم که پایین شدم بسیار وضعیت که خراب شده یک قسم موادی را انداختن ما نتونستیم پس باز ما فرار کردیم
باشه یه طوال والله جای شما بهتر این طرف رو چی کنیم دیگه تصویر زیاد شما عالم قصه را بکو که ما بفهمیم باز استاندارد بکنیم اول موتر اینجا جای این فجار میتر تو اینجا داد اینجا 4 نفرم که میکشه قیدا نفر زخمی دمیده اصل عزیز اوه یکی یک شمرده دیدی؟ سلام بدر ما دیروز ساعت 1 در جلسه پارلمان با جمعیت مادر هم ده تو خود